نور معزز محترم مسلمانان، نن یې صلات یا مغنی نفل دی. دا ډیر زیات بهترین نفل دی. دا د هر حاجت دپاره، د هر مشکل لپاره دی. کوم مسلمانان چې حاجات لري، په زړه باندې غم لري، د وسعت دپاره، د فراخۍ دپاره، د زندګۍ د خوشحالۍ دپاره، د زندګۍ د چین سکون راحت دپاره، دا ډیره زیاته پاورفل بهترینه وظیفه ده. نو محترمو، تاسو درخواست ده چې دا اسانه وظیفه، د اسان نفل وکئ. صلات یا مغنیو دا د الله جل شانه نوم دی محترمو، او دا وظیفه هم ډیره زیاته اسانه وظیفه ده، او د قبلیدو فورا د الله تعالی په دربار کې د قبلیدو وظیفه ده. نو کوم مسلمانان چې غواړي چې الله تعالی دې زموږ حاجات پوره کړي، الله تعالی دې په موږ باندې وسعت راولي، الله تعالی دې په موږ باندې فراخي راولي، که هغه د پیسو اعتبار سره وي، که څوک پیسې غواړي، که څوک داسې زندګۍ کې فراخي، خوشحالي، چین، سکون، راحت غواړي، نو خوشحالیان محترمو دا د الله تعالی په لاس کې دي. او بیا چې چا دا وظیفه وکړله، نو انشاءالله د هغې رب نوم دی دا یا مغنیو، دا د هغې الله جل شانه صفتي نوم دی. د دې معنی د بېنیازه، بېنیازه یعنی غني کولو والا. غني الله تعالی په خپله غني ذات دی، الله تعالی په خپله سخي ذات دی. ټولو انسانانو له ورکوي، که څوک ګناهګار دی او که څوک نیکوکار دی، او که څوک مسلمان دی او که بلې عقیدې والا دی، الله تعالی ټولو ته رزق ورکوي. نو بیا مسلمان ته خامخا الله تعالی په طریقة الاعلی ورکوي. خو مسلمان چونکې خپل کارګردګي بهترینه نه جوړوي، نو په دې وجه مسلمان په پریشانو کې مبتلا دی. نو هغه مسلمانان چې پریشان حاله دي او غواړي چې الله تعالی زمونږ پریشانۍ ختم کړي، نو دا اسان نفل درته ښیمه. دا 2 رکعاته نفل وکئ په دې طریقه باندې محترم، الله تعالی به د باندې وسعت راولي. او کله چې په انسان وسعت راشي، نو وسعت څه ته وایي محترم؟ وسعت پراخۍ ته وایي. ګوره وسعت رزق ته وایي، رزق. نو په رزق کې د ښکلي خاوند نه واله، د ښکلي بیبي نه واله، تر د ښکلي ګاډي او بنګلې پورې، تر ښکلي سورلۍ پورې، دا ټوله په رزق کې راځي. ډوډۍ صرف رزق نه دی، دا خبره په ذهن کې کېدوئ. صرف اوبه څښل یا ښه خوراکونه دا رزق نه دی. موږ خو بس رزق صرف دغې ته وایو چې موږ ته ښه ډوډۍ میلاویږي، ښه خوراک راته میلاویږي، چرګ او میان راته میلاویږي، دې ته موږ ډوډۍ وایو. لهذا دا ته معنی نه ده. بهترین رزق هغه دی چې انسان تر د ماشومتوب نه واله تر د مرګه پورې دته بهترین زندگی نصیب شي، د نعمتونو نه ډکه، د خوشحالو نه ډکه. نو دې ته ویلی کېږي محترم مسلمانانو وسعت، دې ته ویلی کېږي فراخي. نو هغه فراخۍ دپاره دا وظیفه اسانه وکئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ډېرو معزز و محترم و قابل قدر مسلمانان رونو خویان، نو هغه مسافر کم چې بهر وطنونو کې دي، الله تعالی مو خوشحاله او باد کامیاب او کامران لره. الله تعالی مو د زړه مرادونه، د زړه حاجات، جایز او خواهشات الله تعالی د خپل در نه پوره که. او الله تعالی د ټولو تور سرو زنانو نکاحګانې وفرمایي. الله تعالی د نوجوانانو له هم ښکلي روزګارونه، ښکلي نکاحګانې ورکړي. پس چې تاسو خوشحالیږئ، الله تعالی مو په هغې باندې خوشحاله که. محترم مسلمانان، نن زمونږ وظیفه د یا مغنیو ده، او صلات یا مغنیو. دا صلات یا مغنیو ته ځکه ویلی کېږي چې 2 رکعاته نفل دی محترمو، او د هغې نه پس بیا د یا مغنیو اسانه بهترینه وظیفه ده. نو دا وظیفه به تاسو وکئ او ورسره به 2 رکعاته نفل کوئ. نو دا ځکه یا مغنیو نفل شو. نو محترمو طریقه یې دا ده چې تاسو به 2 رکعاته لومبی نفل وکئ. ګوره د دې بهترین ټیم علماو ذکر کړی، مفسرینو ذکر کړی چې د اشراق یا د چاش دا وخت وي. که دا نه وي نو مازدیګر نه مخکې، ماښام نه وروستو، ماسخوتن نه وروستو، دا هم بهترین اوقات دي. نو طریقه یې دا ده چې لومبی به 2 رکعاته صلات حاجت مونځو کې بس 2 رکعاته سیمفل، 2 رکعاته نفل مونځ کوم په دې زر وخت سورة تعالی محمد کعبې شریف ولوکم الله اکبر نیت ته وتړو. بیا په دقې مسله باندې کښېنې، زر پیرې تسبیح به راوالې، زر پیرې به ویې یا مغنیو یا مغنیو یا مغنیو یا مغنیو یا مغنیو په اسان او ښکلي ترتیب سره. دا دې وکړو. دوباره به بیا 2 رکعاته نفل وکړي. چې نفل دې دغه طریقې سره وکړو، بیا په دقې مسله کښېنې، بیا به زر پیرې یا مغنیو یا مغنیو یا مغنیو، دا بیا زر پیرې وي. په 3مه پیره بیا 2 رکعاته نفل وکړي.
بیا به زر فیرې په دغې تسبو باندې یا مغنیو یا مغنیو یا مغنیو وکړي. په څلورمه پیره به بیا 2 رکعاته نفل وکړي. صحیح شوه. او څلورم رکعت نفس به یعنې لومبی دې 2 رکعاته وکړو بیا دې زر فیرې وي، بیا دې 2 رکعاته وکړو بیا دې زر فیرې وي، بیا دې 2 رکعاته وکړو بیا دې زر فیرې یعنې 6 رکعاته شو 3 زره فیرې یا مغني شو. صحیح شوه. اخري به بیا 2 رکعاته نفل وکړي. دلته اوس طریقه لږه بدله چې 2 رکعاته نفل دې وکړو بیا به 360 فیرې یا مغنیو 360 مرتبه یا مغنیو یا مغنیو دا به ووي. نو دې ټولو تعداد چې شو محترمو دا 3360 شو. ها لومبي رکعت نه پس زر پیرې، دویم رکعت نه پس زر پیرې، دریم رکعت نه پس زر پیرې. صحیح شو. 2 رکعت لري 6 رکعتو نه پس زر پیرې شو. هم دا څو شو 3 زره. او بیا چې اخري 2 رکعته نفل وکړي په څلورمه پیره باندې نو بیا به 360 پیرې وي. نو دې ټولو تعداد مجموعه څه شوه دا 3360 مرتبه شو. دې نه پس په دغه خپل ځای باندې کښېنې او الله تعالی ته به ډېرې په عاجزۍ سره ډېر په ندامتیا سره ډېرې په غریبۍ سره ډېر په فریاد سره الله تعالی ته خپل لاسونه پورته کړي او وبغواړي د الله جل شانه په دربار کې خپل حاجت. ای الله، ای کریم الله، ای بهترین الله، یا مالدارۍ راوستلو والا الله، یا غریبۍ راوستلو والا الله، یا صحت ورکوونکي ربه، یا حاجت روا ربه، یا مشکل کشا ذاته زما دا حاجت پوره کریم الله. د دنیا ټول طاقت کو مرګری شي الله او ستا طاقت سره شامل خال نی الله زما حاجت څوک نشي پوره کولی. الله ته په خپل لوی در کې ستا په در کې کمی نشته الله زما دا حاجت دا د خپلو غیب و خزانونو پوره کړي. دا عمل محترم مسلمانان علماو خو تقریبا 4 میاشتې ښودلی دی چې مسلسل به 4 میاشتې دا عمل کوئ. دا د فراخۍ د وسعت دپاره 4 میاشتې مسلسل. خو که 4 نشئ کولی نو کم از کم یو څو ورځې خو یې مسلسل وکئ، هفته یې وکئ، 10 ورځې یې وکئ، 15 یې وکئ، 20 یې وکئ. ګوره د پیناډال ګولۍ چې وخورم نو تاله په نیمه ګنټه کې 40 منټه کې اثر پکې هغه الله تعالی چي. الله تعالی داسې هم کولی شي چې ستاسو په یو پیره کې حاجت پوره شي. الله تعالی داسې هم کولی شي چې ستاسو په هفته کې پوره شي. خو دا د الله تعالی خوښه ده. دې کې انسان هیڅ هم نشي کولی. لهذا د الله تعالی نه غواړئ او دا وظیفه انشاءالله په دغه ترتیب سره کوئ او موږ ته هم پکې ډېرې دعاګانې کوئ چې الله تعالی زموږ هم حامي او ناصر مددګار شي. الله تعالی دې موږ ته د عافیت زندګي راکړي، د خوشحالو د دنیا او د آخرت خوشحالۍ دی الله تعالی موږ ټولو مسلمانانو ته راکړي. الله تعالی دې مسلمانانو ته اتفاق اتحاد نصیب کړي. الله تعالی دې مسلمانان سرخوره کړي او هر ځای کې چې دې مسلمانان الله تعالی دې کامیاب او کامران لري. دا دعاګانې موږ به تاسو ته کو، تاسو موږ ته کوئ. جزاک الله خیر.